په دوی چې پین درته کېږي دلته خوش کوي درته ښه دا سیډونه خوږ درته کوي دا سیډونه و د سپینه دا خوږېږي دا د خو نه خوږېدو وجه چې نه دا د شکله کې خوږېږي دا ډېر خوږېږي دا ډېر خوږېږي دا خوږېږي که نه دا ډېر خوږېږي دا ټول چې کوم دلته L3 L4 L4 L5 L5 F1 چې کوم دي که نه دا ډیسک بل مسله ده چې کوم دفتر تر شیاټیک نرو تللی ده که نه نو دا ډیسک سیټ تر معمولي سلیپ باندې شي او رګ چې کوم ده شیاټیک نرو که نه کمپریشن دا تر راشي او شیاټیک نرو او رګ دباو کړي نو دا رګ خو دا سره اړه شي دا ټول داسې تللی ده د ګوتو ته تللی ده نو چې دا داسې نه دباو شي په شی چې مختلفو ځایو کې چې کوم دا پین جوړ شي او کوم سیمټوم دي دا دي چې مطلب که چېرې دغسې نه هغه تر دغسې پورې پین و دا L4 L5 ډیسک چې کوم د خراب ډیسک باز جوړي او که چېرې زنګان نه تر دغسې پورې دا مسله وایو نو دا چې کوم د L5 S1 ډیسک چې کوم خراب وي نو دغه ایریا چې پین کېږي او که چېرې فول پکې کې پین کېدلی که نه ځای په ځای هغه چې کوم دا L4 L5 L5 S1 مسله وي اوس دا په دغه کې چې کوم دا پین ده دغه غیر چې کوم دا خوږېږي دلته چې کوم دا پریفارمس مسل سنډروم ورته وایي دا د پریفارمس مسل ده او اوپر سیږي یا مطلب ټایټ سی نو دې لاندې شیاټیک نرو راغلی د غرګ نو دا مسل پر ټیټ دی غرګ دباو کړي نو په دغه شي بیا پین ورسره شروع کېږي ټیک ده سا اوږده واخله وباسه بدن ډیله کړه بلکل بدن ډیله کړه ځان چټکاومه څومره وجود ډیله وي اډجسټمنټ صحیح کېږي نو ټکونه وځي نو دا یې فایده ده सर डिलीट का डिलीट पे था डिलीट का बदन डिलीट टकुना तर ना होत का ना बिल्कुल ना गोरा उसका सावास फुलबन का बदन डिलीट ये और वैसा बस फुलबन का बदन डिलीट अवल वर गेट